د خورشید سما ښوونیز مرکز لوري د اسلام له نظر د بریالیتوب 55 رازونو تر سرلیک لاندې د کتاب لوستنې سیالۍ د پایلو اعلان او د جایزو د ویش مراسم ترسره شول. په دغو مراسمو کې د یاد مرکز مسؤلینو او استادانو او ګڼ شمېر زده کوونکو ګډون کړی و. ویناوالو د مطالعې په ارزښت ټینګار وکړ او وویل چې کتاب لوستل د ټولنې د فکري ودې، علمي پرمختګ او د ځوانانو د شخصیت جوړولو لپاره مهم رول لري. در این مسابقه از 315 اشتراک کردیم. الحمدلله که امروز تانستم مقام اول را ضمانت کنم و برنده 15000 افغانی پول نقد شوم. الحمدلله خیلی خوشحال هستم که در بین طبقه ذکور و اناث اشتراک کنندگان خیلی زیاد بود. تانستم مقام اول را کسب کنم. در عصر حاضر آموزش اسلامی و دینی برای خواهرها و برادرها برای همه ضروری و لازمی باشه. محفل اعلان نتایج و اهدای جوایز مسابقه 55 راز موفقیت از منظر اسلام بود. ما حدوداً 3 ماه قبل یک مسابقه را بر راه انداختیم با انتخاب کتاب 55 راز موفقیت از منظر اسلام اثر استاد دکتر جمشید رسا و غلام یحیی اکبری که خوشبختانه حدود بیش از 200 تن در این مسابقه اشتراک داشتند و بعد از اخذ امتحان و نمردهی ما 40 برترین این مسابقه را مورد تقدیر قرار دادیم. د خورشید سما ښوونیز مرکز مسؤلینو وویل د دې سیالۍ موخه د مطالعې فرهنګ پیاوړتیا، د اسلامي ارزښتونو ترویج او د ځوانانو هڅول و څو د بریالیتوب لپاره له علمي او دیني لارښوونو څخه ګټه واخلي. هر کس که خود را شناخت خداوند میشناسد. شناخت خود ما زمانی برای ما میسر است که ما باید بخوانیم علم الانسان ما لم یعلم. چرا بخوانیم؟ به خاطری که ما در مقابل داده های خدای متعال مسئول هستیم و از این داده های خداوند باید بر مبنای علم و دانش استفاده بکنیم که بیشتر از او استفاده که در علم میکنیم گوش است، چشم است، قلب و مغز ما و شماست. خداوند میگه که ولا تقف ما لیس لک به علم. دنبال نکن چیزی که به او علم نداری. نگو که گفتیم در حالی که نگفته ای. نگو که شنیدیم در حالی که نشنیده ای. نگو که دیدیم در حالی که ندیدیم مگر بر مبنای علم. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئولا. از تمامی ازیا اگر بر مبنای علم و دانش پیشرفت انسان استفاده نکند مسئول است و از اینها پاسخگو هست. قرآن کریم 3 طایفه از مردم را می ستاید. اونها را یک نوع ترجیح می دهد نسبت بر جانب مقابلشان. یکی از گروه‌هایی را که به قرآن کریم به شدت می ستاید اهل دانش است بر اهل جهل. مطالعه و اشتراک در چنین مسابقات تنها خواندن چند صفحه کتاب نیست، بلکه آراستن ذهن، بلند بردن قوه فهم و قوه تحلیل و تجزیه مسائل و تصمیم گیری های اساسی و مهم در حیات انسان است. په مراسمو کې د سیالۍ بریالي ګډونوال وستایل شول او د هغوی د هڅونې په موخه ورته بېلابېلې مادي او معنوي جایزې ورکړل شوې. ګډونوالو د دې ډول پروګرامونو هرکلی وکړ او ویل چې دا ډول سیالۍ د مطالعې کچه لوړوي او ځوانان د علم او پوهې ترلاسه کولو ته هڅوي. این خاک ما آباد کرده نمیتونیم، ساخته نمیتونیم تا زمانی که جغرافیای فکر ما ساخته نشه. جغرافیای فکر ما ساخته نمیشه تا زمانی که رابطه ما با کتاب عمیق نشه و کتاب حیثیت آب و نان و اکسیژن در زندگی ما پیدا نکنه. الحمدلله ببینید که مردم تحفة الاطفال میخونه، جزری میخونه، تخصصی میخونه، حتی دوره های قرائات هست. الله متعال با جناب اکبری صاحب که ابتکار کردن و جناب رسولی صاحب که ما روزای پنجشنبه همراهشان برنامه تجوید داریم، در پالی از این که مرکز آموزشیشان خودشان یک خطاط ماهر هستن، الحمدلله برنامه دیگر هم ابتکار کردن. الله متعال به این دو جوان دعوتگر عمر طولانی نصیب کنه، توفیقات بیشتر. بعد از نعمت ایمان بزرگترین نعمتی که ما شکرگزار و سپاسگزار به او باشیم او نعمت علم است. چرا که یکی از با فضیلت ترین و با ارزش ترین احسانی را که الله متعال به ما بندگانش ارزانی کرده است او نعمت علم است. دا یادونې وړ ده چې د اسلام له نظره د بریالیتوب 55 رازونه کتاب لوستنې سیالۍ کې لسګونو ځوانانو ګډون کړی او بریالي کسان د ازموینې د پایلو له مخې وپېژندل شول.
شد.